ها د حیزي زنانه نه چې کله په یو زنانه باندې حیز بیماری دا غیر من راغلی سلوختی کې یو زنانه نه دغه د کوروري نه هم من راغلی دا نور دغه ته غستې شي مزید غستې شي خو سری کورواله به سره کورواله به سره نه کېږي دا مسله غلطه ده ځینې وایي چې په خزي باندې کله بیماری راشي دا غیر به ځان بالکل لري ساتي یا سلوختی بین غیر به ځان بالکل لري ساتي دا کمزوري خبره ده بلکې د هر قسم مزید لري خزي نه غستې شي خو صرف دا چې کورواله به سره کورواله به نه کوي دې سره دا مسله ده ساتي چې کله یو سره یو پیر کورواله وکړي نو په دویم پیر چې بیا کوي ای لمبل او د ضروري یو کنه دا غیر مخکې دا مسله ده ساتي چې په اولنۍ ورځ باندې دومره کورواله هم کول نه پکار چې جنی ته به نقصان ورسی یا په لکه نقصان ورسی د ځینې الکان اول پیر ولې د غنیمت الله ورکی نه غنیمت پدیر خو ګولېږي د دې سره چې دی دی الکتم نقصان ملوي او دی جنیته هم نقصان ملوي حدود کې دنه چې ته پته ولګي اوس کې دي چې تا کې طاقت دی جنې کې طاقت نه دی دغلي ها زکه بلکې مو خود دوي چې کبیل پر د خزم من کې چې نن ما سره کورواله مکو او یری نو دی خاون له پکارې چې غلې شي بس بس لازم غني چې بوله شي په باندې بسړې کورواله کې ډېر پیری وکړي نو مسله موږ دا بیانول چې په منځ کې وسکه یو شړی یو پیر کورواله کو په دویم پیر کوي نو په دې منځ کې وسکه د دې درې درجه دي د ټول له غوره درجه لري چې غسل وکړي غسل دی وکي او بیا دی به دې راوپش کدا غسل نشي کولای غسل او د ګرانې نو دویمه درجه ده چې سبکې او د سو بیچار ده رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي چې کله انسان په دې منځ کې چاردام کی او به په دویم پیر چې د کورواله کې نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې فإنه انشط انشط بالعود د دې سره د انسان کې تازگی پیدا کی د سړي کې څه پیدا شي تازگی او د جنې کې تازگی پیدا شي د دویم درجه ده او کبیل فرض نه ولم بي او نه غسل کی نه ولم بي او نه چاردام کی نه بیا به په سبونه نشتی دا کار جایز ده خو غوړه د ریخه ده چې غسل وکي که غسل نشي کولای چاردان دیوږي او که چاردان هم نه کوي نو ګناهګاریږي نه خو غوړه طریقې څه کړه غوړه طریقې پرې خوده دلته دا مسله ده ساتي چې د ځینې کسان به دا چل کوي چې سحر راپاسي او دا بغیر توب غټه نه خلل لای ته موږ لري ساتي سحر چې راپاسي نو بیا خپل مرګرو سره کیری ما خو دور پیری پرم کوروالو انور او تم نه شي کسي اوري مزيه لري حرام خبرونه دا خو دې تکرو دا خو دې دي شو دې دي شو دا طریقې مو کړ دا طریقې خزرته دا و موته دا و اعوذ بالله دا دې غیر تو وټ نه خري شي دا خپل خزي حالت بهر بیانې مو سر دا چې مو سر دا چې رو خا دې قصه کوي دې قصه کوي دې مرګ رسول کم تر ودته لې ها دا خزي مبارکي سوچ کوي او خزه به شروط چې دا خبرې کوي خاون رته دوي موت دو نو خزه هغه د قصې کې هغه د چا سوچ کوي هغه د رسول سوچ کوي د رسول کورونه تماش رسول صلی الله علیه وسلم دې قسم خلکو باندې سخت وعید بیان کړل او دا ویلي چې دا یو شیطان د شیطان سره ملو شنو وي ساري خپل خبره وکړه څه ضرورت چې انسان د واده د شپې خپل حالات بیانې او زما خزه مات دو او موت دو ده دا څو بهر نه به نه ها اوس یو سره ډاکټر پسې ورغه یو عالم سره کېنه څو خپل یو مسله به نه دي کی څه حرج نشته خو اسی مرګرو ته دا قسمه خبرې کول او غوته فائدہ اخلي او ځل ځنه به غیرت زور کړي دا حرام کار دی سحر چې کړی دی را پاسې نو د غسل دا مسله ده نو د غسل مسله په اختصار سره دا ده چې غسل واجبېږي کله چې د انسان د سړي د ذکر د خزي په دي فرج کې دنه لاړ شي چې څنګه لاړ بس کما معمولی سر لاړ کو پوره ذکر لاړ ډیر عوام غره په دي مسله نه دی پوه هغه وی چې کله منی اوزی نه انسان باندې غسل واجبېږي نه په منی وته سره غسل واجبېږي واجبې بلکې خزه او سړي چې کورواله کوي چې دوی هغه عورتونه دی وبل سره ملو شي صرف اسه ملو نه چې کله د سړي د ذکر د زنانه په فرج کې لاړ بس دوی باندې غسل څه شو غسل واجب شو رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل فقد وجب الغسل دغه مسله ده چې خزر خاون چې سره پاسینو
غسل کول پکار دی. خکولی طریقه ده غسل ده وکړم پکار دی چې ښځه او خاوند یو ځای غسل وکړي. د دې سره به مینه محبت څه شي؟ اب ښه زیات شي. او د عائشه رضی الله عنها حدیث ته چې كنت اغتسل انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم من اناء بيني وبينه واحد تختلف ايدينا فيه فيبادرني حتى اقول دع لي دع لي. وکړه چې موږ سره پاسې د جنابت غسل به موږ کوو نو امام رسول الله صلی الله علیه وسلم به د یو لوښي نه غسل کوو چې لوښی به زموږ په منځ کې پروت و دغه یو لوښي نه به موږ غسل کوو. موږ به ګیله لاسونه وهل. ما به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ماته پرېږده هغه وایي ماته پرېږده یو بل سره به مزاق کوو. نو دا غسل کې سړی په دې طریقه وو کې ښځه خاوند وکړه دغه ټیم کې دوی د غړو یو بل ته ګوري سهار جې شغه مسله موږ سره مخکې تېره شوه. نو دې سره به د دوی په منځ کې مینه محبت څه شي؟ مینه محبت په ښځه زیات شي. په دې چې ودرو که نور مخکې به بیان کړو کله ټیم را کوي اوسو مسلې دي بیان کو کنه دي ته ډېر د ځوانان چې کوم دي اسی ځان غره کړه خو ته خوشاله او کې یو ګنټه منورو بیان وکنو دا بیان ډېر خوب لګي. او د نوري مسلې کوم چې ته لګي وګدي کو نو شي چې نن بیان کو خو ډېر وګد بیان کو موږ سرکار له زو مزدوري له زو دای له زو او دي ته خوشاله نه سي. او هغه غریبان چې کوم دي کوم جوړونه کړی دا اوس خپل ځړه خوري نزل مخوري تاسو دې دوی مو ادو کې درې مو کې سره مو کې الله دې سره طاقت درکې ک عدل او انصاف کولې شي او طاقت ته بکی د سبا نه بل وادو ک او کني طاقت سره ني نو موږ سوال کوو الله ته تم سوال کوو چې الله موږ له طاقت را کیږي دوی هم دریم سره مو ادو او کوم چې ځوانان دي نه غوته موقع هغه ته موقع برته ده.